السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما نقول لجان ورتاسو قول زمون يوتيوب وفيسبوك چنل اميد رانا FM 94 من دلتا موجود ان رينج روڈ باند مفتی محمود مرکز تا بالکل مقام مخ دلتا پا دی گراؤنڈ کی دا جمعیت علماء اسلام نوی عظیم الشان کانفرنس کی دن کرے پکن کشبا دا پاکستان سمیت مختلف علماء کرام شرکت کی دا جمعیت علماء اسلام مرکزی و صوبائی قیادت پائی کی شرکت کی او دا کانفرنس چکن دے دا دا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ پن نم مانی چکن دے دا کانفرنس انعقاد شو دے دا جلسی چکن دا دا در صوبائی زمین چکن صوبہ را پدے باندے با یو تاریخ رقم کئی او دا دا جمعیت علماء اسلام صوبائی چکن قیادت تے اغی دا دعوت تے چھ دا جلسہ چکن دا دا با انشاءاللہ پا دی صوبہ کی یو تاریخ رقم کئی او دا دی پشان جلسہ چکن دے دا نمخ کی شوی دا او نمو شی او اغی ہم دا دعوت تے چھ مونگا سمرا میلیون ماشت اسکری دی انشاءاللہ دا جلسہ چکن دا با داغی هم ریکارڈ ماتی تاسو کتے شو دلتا تیاریان شروع دی سٹیج شاف ہے چکن دی اگر تیار شو دی کوسے لگی دری دی په هزار تعداد باندې شمیر ته کارکونان شرکت کوي او دا صرف د پشاور پسې ته نه ده دا اوغند صوبې پسې ده د اوغند صوبې نه چې کوم نور ته کسان راځي کارکونان راځي د جمعیت علماء اسلام قافلې را روان شوي دي بېګا څه به چې کوم دی اوس رارسي چار بجې چې کوم دی پروګرام باقاعده آغاز به کېږي په هزارو کورسه چې کوم دي هغه لګېدلي دي دا جلسه چې کوم ده دا کانفرنس چې کوم دی مفتی محمود رحمت الله علیه کانفرنس چې کوم دی دا په دې صوبه کې چې کوم د جمعیت علماء اسلام هغه قوت دی هغه به ښایي چې جمعیت علماء اسلام یو مضبوط قوت دی او را روان حکومت چې کوم دی نو هغه جمعیت علماء اسلام دی دا به یو سیاسي امپیکټ وغورځوي په پولیټکس باندې را روان چې کوم زموږ سیاسي دغه د پای باندې به دا غټ اثر وغورځوي دا کانفرنس نو دغه لپاره جمعیت علماء اسلام ډېرې حق کړی د دې ټایم نه هغه چې کوم دی د دوه میاشتو نه لګېږي د دې کانفرنس تیاریانو کولې په ټیم راغلي دی چې کانفرنس بالکل تیار دی او کارکونان را روان شوي دي رایتي د خپل ځای نه سکیورټي معاملات چې کوم دي هغه سخت دي بالکل نو ګاډي پرې دي نو داسې عام کس پرې دي سکرټریټ هم مکمل بند دی دلته چې کوم دی روډ هم مکمل بند شوی دی یو روډ کولو دی هغه هم چې کوم دی داسې 12 1 بجې نه پس هغه هم بند شي مکمل ټریفک هم بند شي او دا به جلسه چې کوم ده پولیس هم ولاړ دي سکیورټي سنبال کړی ده بالکل سخت سکیورټي ده هیڅ چاته نه دننه څوک پرېږدي فلحال چې کله ټایم وشي د هغې نه پس به خلک دننه پرېږدي نو دا جلسه چې کوم ده د دې د کامیابولو دپاره انصار اسلام ملګري هم لګیا دي هغوی کوشش کوي کارکونان هم د خپل سایډ نه تعاون کوي چې دا جلسه کامیابه شي دغه شان زموږ چې کوم نور سکیورټي ادارې دي هغوی هم خپل کوشش کوي چې داسې حادثه ونشي دلته ځکه چې حالات هم خراب دي د دې نه مخکې هم دفع 144 نافذ وه په کمپ کې چې کوم دی ډبل سواري دا شیزونه هم بند دي حالات ډېر زیات د صوبې خراب دي او د سکیورټي ادارو هم دا کوشش دی چې دا جلسه چې کوم دی دا کامیابه شي او داسې څه واقعي را پېښ نه شي یو کوم نوی چې کوم دی زمونږ په دې صوبه کې داسې مخکې هم دماکه شوې وه تاسو بازار کې کتلي نو دوی داسې غواړي چې هغه شان واقعات نه دي په اړه سخت سکیورټي نظامات شوي دي او د دې څخه باندې دا سره مخکې وي چې دا به سیاسي تاریخ رقم کوي دا جلسه او دا به زمونږ د صوبې چې کوم سیاست دی دې لپاره نه ورخ ورکړي دا